جانا تنگا چلے تا سر ہروان والا کا سا سیز میری سوئی جانے لگا جانے ہمارا ورکو کرنا ہے ویسے ورکو جانے ورکو من پر جی دل خود سے فائدہ والی کر جان دا خپل اتھنٹک شیز دے پدی کی سلمانی دا غنه دے رہی سی ښا غلطی اغید اغید سره غلطی نه درې دا ما دې څه جوړ کړل دا ما خپل دې کړل دا ما خپل دې کړل ظالم ځاله مې په ګوته ما دې کړی دې ولې کو هر یو ټکی مولا خپل دې کړل او دا ریفرنسز نه غیر نه دانو ټول ما دې ریفرنس دې چې دین هغه ساده تر دې کوي هغه کا چې ده کنه نو نور نه خپل لیکل او امجد تمې مې ورور کړی په کار چې له وی کوم او ما لا راکې ها ها تاسو نه لیکل سوي دے بتا تک چا معلومی دکان کے ناس یما دے دا ہمارا رونا نے تو پیسے دے ہمارا رونا دی سادتا اے سادتا میں بتا ہمارا رونا دی رونا نے تو پیسے نہ دی وہ دماغ نے کی کنا پکار چ دی خوشی کنا بولے تا بس یار هغه وی وی نو سره ټیچرانو کمه دی نه نه تا نه نه زو خو زو ته بار شو ما ما کوا هغه ما کوا ما اوس وو زو سو خاص ها زره شه در کوم کنه زما خبر وره نه نه بلالا درغه نه خپل نمونه زوران کا بس تاسو راځو دی کا اګی ته ولا ورکی ولي خو صحیح دی کنه ولي دا دالمه دا یو نیم کال نه یو نیم کال یو نیم کال چیرې دی دا خو پروپوزل دی په دې یو چاند لري کړی ریسرچ فاطمه خونه کو سمون یې نه کو مون به دوی پر یو ټول په یو نیم نه دوی په یو نیم کال ګورنمنت باندې روم کو دا خو به 30-40 پیجې مون لیکل شر دادی دا دنګ ما جرا ما دا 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 دلالا وګه ریسرچ وکه خبر اور خدای دې مونږ دوی وی ټیچران ګور دی او پلان کې چلې او دې نه چلې مونږ نه مونږ نه دې کلی تا تا نو کوم نه ولي کلی او تاسو چې چا وی دې ریسرچ وکا هغه راول مې لري مې بس دې دوی ذاکر خان مې ورور چې ته وی چې مې کا وبس نه کوم مې ډېر دغه دمه کوم څه تراله مې ریسرچ مې نه بیس په ریسرچ ما راشه راغې مټه خو ډېرې ورکه اشاره نه کې اشاره نشته خو بس ګاړې روبه
هسپتال کې څنګه ورځم یو کس بیا د کوره ما موبایل وسره تا پروت دی چوٹیاں نہیں ورکڑے بس دوبارہ نو گالے دا نہ پتہ 30 بورے کو کلاس نہیں بیا چوٹیاں نہیں دیکھا ایک بیا چوٹیاں نہیں ہاں اختر نہ بس برا تھا مجھے بس دم بس بس باقی اختر پوری اختر پوری دو وقت نور نہ شمار آتے ہیں تک جی اگر ہے کنا دم کے کول کسین ہو تا در کول ویس نہیں شروع تا در کول ویس نہیں شروع تھا دریا میں انشاءاللہ اختر نفس کی بھی شدن کنده بوری دیرو کنده بوری دیرو دو خود فاکورد بازار هم فریگه تا پاتی چه میدی پیسی نیزی بیجه دیره گیده دیره Thank you.
انجینیره کار دیو کو کنا کار دیو کو کنا داغوګه ورځونه پلوټ بس دیس از جوړو 5 او 10 او لکه غټي غټي کوشش میو که چې 20 25 منټه پورې لاړ شي.